بسم الله الرحمن الرحيم وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية ذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. سورة البقرہ آیت نمبر 118. سورة البقرہ کے او بیا خاص کر پدی اول سپارہ کے دا مختلف شکوک او شبہات او اعتراضات د یہودیانو د طرف نه او د اهل کتابو د طرف نه په اسلام باندې کیږي. نو جوابونه هم شوي دي او سره د جواب سره ټیم په ټیم باندې الله تعالی دوی ته زواجر په دې قرآن کې بیان کړی دي. زواجر ان هغوی لا رټل شوي دي او هغوی په دې خپل روش باندې هغوی ته تنبیه ملاو شوی ده. نو دی آیت کې هم داوی یو شبهه ده، یو شک ده، یو اعتراض. نو الله رب العالمین په دې اعتراض باندې او د دې شبهه په کول باندې دې ته زجر ورکړی دی. او هغه اعتراض دا دی چې دوی د معجزات او د خوارق عادت کارونو مطالبه کوله او دای به ځای کوله. اعتراض داو چې کدا پیغمبر صحیح پیغمبر وي نو الله دې زموږ سره خبرې وکړي او الله دې موږ ته ووایي چې دا پیغمبر دی، موږ په ایمان راوړو. یو دویم نمبر دا چې د دې نبی پر رسالت باندې داسې واضحه معجزه نشته ده څنګه چې د حضرت عیسی علیه السلام او یا د حضرت موسی علیه السلام او واضح معجزې وي. لاټۍ به گزار کړله، مار به جوړ شو، عیسی علیه السلام به ړوند بوله راغی، سترګو به ول لاس راخ کودل، هغه به ټیک ټاک سړی شو، مړی ته بالقم باذن الله را پاسې هغه را پاسې دو. نو دغه شانی معجزې وسره نشته. نو د آیت مقصد دا دی د خپل خوخي مطالبه وکولې، د خپل خوخي مطالبه. الله علیه وسلم سوخ دا خواهش شو چې دا معجزې مال الله راکیو د دوی دا مطالبه سر ته ورسیږي. نو الله رب العالمین نبی صلی الله علیه وسلم ته ویل چې دا خلک دا مطالبه بیزې کې دا تا تنګي او بیا ورته کستا طاقت بس ټیک د اسمان ته اندر پایا کېدا یا ازمکه سوري کو د خپل خوخي معجزې او ته پیش کا زه ورته نه پیش کو. موجوده ده کدا معجزې دی وویني او دی په خپل سترګو داغه مشاهدوم کی بیا هم ایمان راوړي. نو قال الذين لا يعلمون وی هغه کسان چې نه پوهیږي لا يعلمون. دا لا يعلمون صفت د مکه د مشرکانو دی. امام قتاده رحمه الله وی هم مشرک العرب، دا د عرب مشرکان مراد دي. ځکه د عرب مشرکان هغوی دا مطالبه کولی. او عبد الله ابن عباس رضی الله عنهما وی چې هم اليهود، د يهود مراد دي. يهود ځکه دا ذکر هم د يهوديانو دی. او د امام مجاهد رحمه الله په ګرای دی چې هم النصارى. دا درې واړه ډېر لوی امامان دي د تفسیر، قتاده، مجاهد او عبد الله ابن عباس رضی الله عنهما. معلومیږي دا چې دا مطالبه ټول خلکو کړی دي، يهوديانو هم کړی دي، عیسایانو هم کړی دي او د مکی مشرکانو هم کړی دي. نو قال الذين ويغكسان لا يعلمون جن پويږي لولا يكلمنا الله ولي خبرنا کوي زمون سره الله زمون خبرې ولې نه کوي. نو الله نه کوي خبرې د چا سره. الله د انبیاء سره خاص خبرې کړې دي، د غیر نبی سره الله خبرې نه کوي. لولا يكلمنا الله ولي خبرنا کې الله زمون سره چې مونږ ته وایي چې دا پیغمبر اومنه په ایمان راوړی
او تاتینا آیا یا ولی نرازی منگتا یو نخا پر رسالت در رسول اللہ بانے دی نبی پر رسالت بانے او تاتینا آیتن برسالتی ولی منگتا نخا نرازی دی نبی علیہ السلام پر رسالت بانے دی سوال وکو نو جواب ورت ملاویگی جواب دارے کذالک قال الذین من قبلهم مثل قولهم دیتا الزامی جواب ہوئی کذالک قال الذین من قبلهم دغشانی خبری کڑیوی دغشانی ویلیو من قبلهم الذین آغی خلقو من قبلهم چه دین کم مخیو دین چه کم مخی خلقو آغیم دا خبری کڑی دی لکه امام قتاده رحمه الله رای داو چې دی الذين لا يعلمون مراد مکی مشرکان دي نو بیا من قبلهم مراد هم د يهود او نصارا دي يهود نصارا ځکه چې يهود او نصارا زمنګ د دې امتنا مخکینی خلکو یو داشو دویم نمبر کده امام مجاهد او د عبد الله ابن عباس چې کوم رای وا چې دین يهود مراد دي یا د عیسایان مراد دي نو بیا د من قبلهم مراد دي اسلافي د دې مشران ته بیا مراد دي یعنی کشران خبر وکړلې کمی چې دی مشرانو کړي وي کذالک دغشان قال الذين قول اغا کسان من قبلهم جردین مخکیو مثل قولهم د دې وینا پشانی د دې خبرو پشانی دې خبر مخکی خلقم کولی یعنی يهوديانو کړي وي عیسایانو کړي وي يهوديانو سویلو ارین الله جهرتن الله من تخکارو خایا یہ مشرانو تشابهت قلوبهم تشابهت مشابه شوی دی قلوبهم د دې زړونه یو شان شوی دی د دې زړونه څنګه یو شان شوی دی یا معنا دا وکا تشابهت فی العناد فزید کړي دي زړونه یو شان دي دا زید مخ کې خلقو مکو دی هم کوي یا دې نمبر دا معنا دا تشابهت قلوبهم فی اتفاقهم على الكفر وکفر باندې فاتفاق دي زړونه بالکل یو شان دي یو شان خلق دی قد بينا الآيات لقوم يوقنون یقینا منگا دا مخ کې دې ته الزامي جواب وي موږ ویلو الزامي جواب دیته وي چې اسقاط الخصم بکیږي خپل مد مقابل سره صرف چپ کی دومره خبر ورته وکي دام یو مړانه دا چې سره خپل مقابل چپ کی په خبره باندې دې ته الزامي جواب وي او تحقیقی جواب هغه ته وي چې مقدمات ورته کی دي دا غنه بعد نتیجه ورکی نو قد بينا الآيات دا واس تحقیقی جواب دی چې ولې نه دی شوی مونږ ولې معجزې نه درالي غلي ولې دا قران معجزه نه ده د قران نه بلوي معجزه شته بل رسول الله صلی الله علیه وسلم معجزې خنوري می انشقاق القمر سپوږمۍ داغه په او لاس باندې چاودل دی چې هغه الله ته وی چې دا معجزه لراکا انشقاق القمر وانشق القمر لپس راغله سورته قمر کې ان شاء الله راځي قد بينا الآيات نو الله وی تحقیق سره مونږ بیان کړی دي آیاتونه من معجزه بیان کړی دي من معجزه خلقو ته خود لیدي لقوم اقوم تا یقینون چې کوم یقین کوي یعنی کوم مسلمانان خلک چې دی هغه بالکل مني هغه ته پته چې دا معجزه شتا او تاسو د ضد وجنه نه منئ ان ارسلناک بالحق بشیرا ونذیرا ولا تسأل عن اصحاب الجحیم دا نبی صلی الله علیه وسلم ته تسلی دا تسلی دا مضمون قران کې بار بار ذکر شوی دی نبی علیہ السلام خپاو مخکې ما ویل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خواهشو چې د دې مطالبه پوره شي نو الله تعالی ورته ویل چې ته دا غم زکه مکوا چې لا تسألوا عن اصحاب الجحیم ستانه خدا ته پوزونه کوم چې داخلك مسلمان شوی ولنه دي زبستانه د دعوت ته پوس کوم د تبلیغ ته پوس کوم بلغ ما انزل الیک چې کوم وحی درته کیږي داغه تبلیغ کوا او نور ستاسي پتون سری بشیر او نذیر او دغه دوانه ذمہ داری ته ادا کړي لہذا دوانه ذمہ داری ته ادا کړي دغه ته پوس وکوم هغه ته اسمه ادا کړي جهنميانو ته پوستانه نه کوما ان ارسلناک یقینا من تلګلې بالحق حق نه مراد قران دی د قران سره من تر قران سره لګلې وحی در سره شته یا حق نه مراد صدق دی بالحق د رښتیا او سره بشیرن پد سیال کې تب زیر ور کون کې و نذیرن او يرون کې به بشیر او نذیر بشیر هغه چاله چې کم جنت ته خلق زیاوی د پاره زیر ور کې او کم چې اور لزیاوی ته نذیر ولا تسأل عن اصحاب الجحیم تپوس بن کېږي ستانه عن اصحاب الجحیم د جهنم یانو په واره کې نسب کېږي بل تسأل عنك عن التبلیغ بلکې ستانه دعوت تپوس کېږي او دعوت کو تاسم کې نو جهنميان مبارکي وستانه تپوس نه کېږي دا تپوس وستانه نه کېږي چې خلق تا پیغمبر ونوي نه دی وي تا دعوت کار تاسم کې ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم
قل ان هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت اهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. دا وس الله نبی علیہ السلام ته وی چې دې مطالبو ته ډېر توجه زکه مور کوا چې کدی معجزې ومني بیا پتا باندې ایمان نه راوړي. يهود او نصارا په خپل مذهب او خپل دین باندې مضبوط دي چې دی او استاد تابعداري نه کوي. په یو صورت باندې بستا خبر او منی چې ته هم د دې تابع شي او ته خو د دې تابعداري نه کوي، لہذا پرېږ دا ولا خلق. ولن ترزوا نفی تاکید دے، ولن ترزوا هرگز نشي خوشاله دے عن کستانا الیهود یهودیان چرتم نشي راځي کې دستانا. دا کلام د الله دے، په خپل کلام کې لن داخل کو هرگز نشي دا راځي کې دے. دې ځکه علماء لیکلي دي دیو جنا چې د کم مسلمان قائد نه، د مسلمان لیډر نه، د مسلمانانو د یو مشر نه يهوديان کله خوشاله او راضي وي ودی خو معلومه ده شو د ایمان کې بشکی. الله لن ترضوا عنك اليهود، چرته هم ستانه يهوديان نشي خوشاله دي. نو کله مسلمانانو نه چرته يهوديان خوشاله معلومه ده شو چې دا سره ایمان ده، کله مؤمن وي نو بیا به يهودي نه خوشاله دي. يهودي چرته د مسلمان نه خوشاله دي نشي. کله خوشاليږي الله په خپل باندې ویل چې حتی تتبع ملتهم، په هغه صورت کې بستانه خوشاليږي چې تر هغه دین تابعداري وکي. زمون کوم مشران چې امریکایان او دا روسیان خوشاله دي، دا اصل کې د هغه د ملت تابع دي او د هغه ملت سره د هغه د قرآن فیصله ده. ولن ترضوا هرگز تان نشي خوشاله ده عن کستان اليهود، ولن ترضى هرگز نشي خوشاله ده عن کستان اليهود يهوديان، ولن نصارى ولن عيسایان حتى تتبع ملتهم، حتى چې تابعداري وکي دا غوی د ملت تابعداري وکي. نو ملت کلا حق ملتي او لك ملت ابراهيم، دا حق ملتي حق ده، او کله ملت باطله لکه دلته دینه ملت باطله مراد ده کوم چې باطل ملت ده. قل ايت انه هدى الله هو الهدى، هدى الله د هدایت مراد دې کې دین ده. قل وایا ورتا ان هدى الله بشک دین ده الله هو الهدى یعنی هو الحق. دلته هدن په کې دوه ځای راغی، د اول هدن مراد دین ده، د دویم هدن مراد حق ده. د سمانا وکا قل ايت ان هدى الله بشک دین ده الله هو الهدى، هم دا حق ده، هو الحق د الله دین حق ده. د الله دین چې حق ده لحاظ رب الدین تابعداري مکا وا خیر دی. يهوديان انسان خوشاله نه، يهوديان کله زمونه خوشاله، زمونه پیغمبرانو دي خوشاله شي. ولا ان تبعت اهواهم کتروان شي دي په خواهشاتو پسې بعد الذي رسول غنا جاءك چراغله ذات من العلم، ور په علم باندې من داخل شوی دی، من تبعیزی دی. الذي اغا رسول غنا جاءك چې تا تراغله دی من العلم بازی پوها معلومه دا شټول علم د الله سره دی. عالم الغیب او عالم الشهاده صرف الله دی. بعد الذي رسول غنا جاءك چې تا تراغله دی من العلم د علم نو د پوهنا، ټول علم نشتا، ټول معلومات رسول الله ته نو، او کټول معلومات رسول الله ته لکه بعضی بدعتيان دا وی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په جميع ما کان ما یکون باندې عالمو، په هر څه باندې خبرو. نو دا خطا ویلي دي د دې سورۃ په ابتدا کې چې سورۃ البقره په ترتیب د نزول کې 80 نمبر ده، 87 نمبر، او د مدینه ته چې نبی علیہ السلام لاړو نو اول دا سورۃ نازل شوه دی. نو ک نبی علیہ الصلوۃ والسلام په جميع ما کان ما یکون باندې عالم شي او رسول الله په ټول علوم باندې خبر شي. د دین ورستو بیا نور سورتون ته څه حاجت وبس دا پورو کنه. د دین ورستو اره سورته نساء راغله ده، د دین ورستو سورته محمد راغله ده، د دین ورستو د دې سورته نورستو وای سورتونه راغلي دي، وای سورتونه. نو من العلم ټول علم نه مراد بلکې دین مراد بعض علم دی چې نبی علیہ السلام تعالی ور کړو. مالک من الله من ولی ولا نصير، مالک نبی استاد پر من الله د الله د عذابنا. د من الله لپس قران کې بار بار راځي، دلته وضاحت کوما. من الله د پدری مانو باندې راځي، یا من الله معناوی من عذاب الله، یو معنا بداکو من عذاب الله د الله د عذابنا، یعنی کد سره د علمنا د يهوديانو ملګری شولې د دوی تابعداري وکړه نو د الله عذاب برازي او د الله د عذاب نه متاسب بچ نکي، یو دا معنا ده. دویم نمبر د من الله معناوی من عند الله، من الله معنا من عند الله د الله تر طرفنا. نو مالک من الله بیا به عذاب راځي او د عذاب نه بچ کول څوک کوي؟ الله یې کوي، او د الله د طرفنا با ستاده پر څوک ولي او نسویر بیان وي، یو دا معنا شو. او دریم نمبر علما معنا کې من دون الله، من دون الله سوا د الله نه، چې الله د سزا درکې نو بل څوک ته نشي بچ کولای. دا درې معنی دلته کیږي، او دا لفظ بار بار قران کې راځي. مالک نبی ستاده پر من الله د
من ولی نسوک دوست ولا نصویر نسوک امدادی. ولی او نصویر کې فرمون فرقونه کړو چې ولی هغه دی چې عذاب لانه درغله او هغه د پکولې شي، نصویر هغه چې عذاب راشي ورسته د فکی. دا صفاتونه صرف د الله دي. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. الذين آتيناهم الكتاب من ویلو قرآن مجید کې د حق مسئلې د اثبات د پاره ټیم په ټیم دلایل ذکر کیږي، کله عقلی دلیل کله نقلی. دې ځکه اوس یو نقلی دلیل دی. نقلی دلیل د سابقه اهل کتابو یو دلیل دی چې دا قرآن بالفرض کدا موجوده يهودي ونمني او د دې نه منل د قرآن حقانیت ته نقصان نه ور کوي. ولې نه ور کوي؟ کدی نه دې منلې د دې پلارانو منلې دي، د دې اسلاف او د دې مشرانو منلې دي. کوم مشران؟ الله یا الذین آتیناهم الکتاب، هغه خلق چې موږ له کتاب ورکړی دی. دا خلق سوګو نو د دې په باره کې یو معنا خو امام قتاده کړی دا چې دینه مراد اصحاب النبی دي. کتابو اهل کتابو تم کتاب ملاو شوی او د صحابو ته ملاو شوی دی. نو آتیناهم الکتاب نه اهل کتاب نه دی مراد بلکې دینه صحابه مراد دي او د کتاب نه مراد قرآن دی. مطلب دا شو کدوی نوې نو صحابه اسموي صحابه ستاره پر کافی دي. یو دا معنا ده. دویم نمبر معنا دا چې د دې آتیناهم الکتاب نه مراد اهل کتاب دي او د الکتاب نه مراد دا قرآن نه دی بلکې دینه مراد اصل کې انجیل دی. انجیل او د دینه مراد عیسایان دي. عیسایان دا کوم عیسایان دي؟ نو دا عیسایان دته اصحاب السفینه وای. اصحاب السفینه کشتی والا دا هغه خلکو چې د حبشې نه راغلي وو. 40 کسان دي چې 32 کسان پکې د حبشې وو او 8 کسان پدې کې د شام وو. دا 40 کسان په کشتی کې سوارو شو او د نبی صلی الله علیه وسلم خال رالل او په وم کال د هجرت باندې د نبی علیہ السلام سره ملاقات شوه. د ایمان پر اورل دي او نبی صلی الله علیه وسلم چې د کله قرآن وایو نو سمې چغې وهلې او د سترګونه اوخ کتللې او په نبی علیہ السلام باندې خلک ایمان راوړو او کوم صفاتونه او کوم خبرې چې په دې کتاب کې دي دا خبره بیانې دا په خوانه په انجیل کې او دا حق خبرې دي. او په حبشه کې خو نبی علیہ الصلوۃ والسلام هغه باچا له هم خلق لګلو کم چې نجاشي باچاو او نبی صلی الله علیه وسلم د خپل نبوت په 5م کال باندې او په 6م کال باندې په دوانو کالونو باندې نبی صلی الله علیه وسلم صحابه کرام هجرت لګلیو حبشه ته تلیو. 5م کال باندې او په 6م کال باندې هم د سلو نه زیات کسان د تلیو. تقریبا 103 کسان یا 113 کسان په دوانو هجرتونو کې د تلی حبشه ته. نو هغه ذکر دعوت کار شروع شو. د دعوت په نتیجه کې التخلق مسلمانان شو. دغه سلويخ کسان رال د نبی رسول الله خالو کله چې قرآن واوریدو نو بیا سم کلک مسلمانان شو. کلک مسلمانان. والله الذين خلق آتيناهم الكتاب چې موږ ول کتاب ورکړی دی. یتلونه دو معنی دي. یا یتلونه د تلون نه دی. تلون ویل کېږي تلون او تالی د اتبانا. تالی هغه چاته یو مقدم دی بل تالی دی. منطق په جبه کې مقدم او تالی کوم چې جمله شرطیه کې راځي مقدم مخ کې او تالی ورستو. یتلونه هدا معنا دا چې قرآن مخ کې دا ور پسې دی. قرآن ځان د پر رهنما جوړ کړی دی. نو آتیناهم الکتاب موږ له کتاب ورکړی دی. یتلونه رواني کې به کتاب پسې حق تلاوته فلا يقروان دو سرا دسی پس روان دي څنګه چې روان دو حق دی. دسی منی څنګه چې د منلو حق دی. دای معنا شو. او دویم یتلونه تلاوت نه کوم چې مشهور معنا ده بیا به دا معنا وکړو. الذين آتيناهم الكتاب خلق موږ له کتاب ورکړی دی. یتلونه لولي دا قرآن حق تلاوته فلا يقلستل سرا پدې لستو سرا څنګه چې د قرآن د لستلو حق دی. یا د اطاعت معنا وکړه یا د لستو معنا وکړه. دوه معنی شولې. دیو جن حضرت عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه فرمای مصنف د عبد الرزاق کی دا روایت موجود ده چې عبد الله ابن مسعود فرمای والذي نفسي بيدي زما دې په هغه ذات باندې قسمی چې زما ساده هغه پلاس کې دا چې ان حق تلاوته دا حق تلاوت څه ته وایي. عبد الله بن مسعود سے مبارک نبی علیہ السلام ویلو کنا چې استقرأوا القرآن من 40 د سلورو کسانو نه قرآن وای. یو پکې دی من ابن مسعود، یو پکې عبد الله بن مسعود دی او علم د ذکر شوی دی. نو دا د قرآن هغه ډیر ماهر سوی چې حق تلاوت څه ته وایي. زما دې پر باندې قسمی چې ايحل حلاله ويحرم حرامه
صحیح تلاوت دا دی. صحیح تلاوت یوازې دا نه سړی سبعه شرو کې ښکلی اواز دی او مزیدار قاري دی او خوښه تلاوتونه کوي، نه دا ته مراد یوازې نه دی. ایحل حلاله ويحرم حرامه، د قرآن حلال ته به حلال وي، د قرآن حرام ته به حرام وي. د قرآن صحیح تلاوت وکړو. اوس د قرآن حلال ته حلال نه وي، حرام ته حرام نه وي، ښکلی اواز دی او سبعه او لس قراتونه کړي دي، ښکلی تلاوت کوي. نو د قرآن د تلاوت حق ادا کول بیا نه وي. یو دا معنا شوه. او بیا وی ويقرأه كما انزله الله عز وجل، دسې وی څنګه چې الله نازل کړی دی، دسې وی لکه څنګه چې الله نازل کړی دی. دینه معلومه دا شو ګوره عبد الله بن مسعود سے وی چې ګوره په دې باندې موږ نخل د خپل مور نه ویلې دی، د خپل کلی مولوی صاحب نه ویلې دی، او څنګه چې هغه ته یادو بس اقا ماته ویلې نه قرآن دی ویلې دی. اوس به ته بیا سم قاری ته کېنې چې ستا دا تلاوت ټیک دی که ټیک نه دی. که قاری ته کېناستې شي، قاری صاحب ته کېناستل پکار دي، او که قاری صاحب د نشه کېناستې نن سبا خو په انټرنیټ باندې او دارنګې د کیسټو کې د سعودي د علماء او د مصر د قاریانو ښکلي تلاوتونه موجود دي، هغه ځان ته ولګوه او دا قرآن ته پیر واوره. دا ټولو ته وایم دا ناس خلکو چې دا ښه قاریان موجود دي، د هغوی دا کیسټې پیدا کړي، دې ته کښېنئ یو ځل او دا قرآن ورته کولاو کړئ، یو پاو یو رکوع ته ووایئ چې زموږ تلاوت کې څه کمی خو نشته چېرته. ځکه چې نبي علیه السلام فرمایي رب قارئ یقرأ القرآن والقرآن یلعنه، ډېر کرت یو سړی به قرآن وایي، د قرآن قاري به قرآن په لعنت وایي بیرته. نو قرآن مجید به صحیح ویل پکار. بعضې علما مشرانی او هغوی په خپله په مدرسه کې بخاري مسلم پړاوهي او د خپل مدرسې قاري ته تناسي د هغه نه بیرته ناظره وایي، په دې کې څه ګناه نشته، په دې کې څه عیب او شرم هم نشته. داسې تلاوت پکار دی. ويقرأه كما انزله الله عز وجل، داسې وایي لکه څنګه چې الله نازل کړی دی. صحیح تلاوت کوي، د حروف ادایګي صحیح کوي، د صفاتو خیال پکې ساتي. یو دا. او بل دا چې ولا يحرف الكلمه عن مواضعه، او په قرآن کې به تحریف هم نه کوي. تحریف موږ وضاحت کړو، دو قسمه تحریف دی، یو لفظي تحریف دی او یو معنوي تحریف دی. نو معنوي دا چې مقصد غلط بیان کی، او لفظي دا چې الفاظ بدل کی. نو قرآن کې به تحریف هم نه کوي. دای دریم نمبر معنا شولا. او چې ولا يتأول غیر تاویله، په قرآن کې به غلط تاویل هم نه کوي. قرآن کې تاویل اړو پکار نه دی چې مفسرین مجتهدین کوم تفسیر کړي په هغه تفسیر پسې ځان تعویل مکوا. کوم چې موږ منهج تفسیر په اول کې بیان کړو، یا د قرآن تفسیر په قرآن یا په حدیث یا په قول صحابه یا په قول تابعین یا په عربی جوابانی. دین علاوه یو سړی تجدد قرآن کې کوي، نو دا د قرآن د تلاوت حق ادا کول نه دي. او بل می د التبیان په حواله باندې د علامه صابونی د ابن تیمیه رحمه الله یو قولم په اول کې ویلو چې علامه ابن تیمیه فرمایي چې من لم يقرأ القرآن فقد هجره، چا د قرآن تلاوت نو کو نو قرآن پرې خو د تلاوت حق ادا نو. او ومن قرأ القرآن ولا يفهم معانيه فقد هجر، یو سره قرآن وای خو په معنی نه پويږي د قرآن پرې خو دو. او ومن قرأ القرآن وفهم على معانيه هو ولم يتدبر فيه فقد هجر، قرآن وایو په معنی ځان پويو خو تدبر پکې نه دی کړی، د قرآن پرې خو دو. او بیا څلورم نمبر فرمایي ومن قرأ القرآن وفهم على معانيه وتدبر بما فيه ولا يعمل به فقد هجره، چې عمل پې نه کو دم بیا قرآن پرې ښودلی دی. سورة الفرقان چې الله فرمایي چې قیامت کې به نبی د الله په دربار کې دا ګیله کوي چې وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. نو هغه دقه حقوق ادا کول دي. دا حقوق چې کله ادا شي الله موږ د قرآن حق به ادا کوو. که دا حقوق نه دي ادا شوي نو قرآن تلفظ برابر، دویم نمبر د قرآن په معنا ځان پوهه کول، دریم نمبر په هغې کې تدبر کول، څلورم نمبر بیا عمل کول. له دې نه بعد بیا دعوت او تبلیغ وروسته دی چې بیا به دا نورو ته هم ښایو. نو که دا شرایط پوره شو نو بیا د قرآن د تلاوت حق ادا شو. او دا شرطونه دغې اهل کتابو پوره کړي دي، اصحاب السفینه پوره کړي. نو اولئک دا کسان یؤمنون به، په حقیقت کې ایمان راوړي په قرآن باندې، یؤمنون به حقیقت کې ایمان راوړي په قرآن باندې. ومن یکفر به او چاچین کارو کړ دې قرآن نه، فاولئک هم الخاسرون، دا کسان بیا تاوانیان دي.